وما ده رسول صلى الله عليه وسلم الإمام ترمذي ده حديث سوره ده قد كده عرض علي أول 3 يدخلون الجنة أولاني دري كسان چې بالجنة تجي وقدامات الله ولد رسول صلى الله عليه وسلم دري قسم خلق دوی بالجنة تجي ټول نه مخکې او ما تاسو مخکې د رسول صلی الله علیه وسلم د عادت ته چې دې خبرو کې ډایرکټ تفصیل نه باندې رسول صلی الله علیه وسلم ویل شو چې پلانې او پلانې دوی به اول جنت ته ځي درې قسمه خلک په زړه کې شوق پیدا شي ستا شوق پیدا کیږي نه پیدا کیږي په دې پریدو کو بیان یې کو کنه شیخ زاید الله صاحب بیان کې پر روان درس کې درې قسمه خلک دوی به جنت ته هغه ولنو کسانو کې نه نوځي د درې کسان څوک دي شهید چې الله په لار کې ځان خوري کې دغه شان جدا دی چې یو سړی د سر نه تیر شي یو سړی د ښځې او د مال او د بچو نه تیر شي یو سړی د ژوند نه تیر شي نور قرباني څه ته وایي شهید د الله د دین دپاره خوري شوی دویم وعفیف متعفف او هغه پاک انسان د دې لپاره ما د حدیث ذکر کو او هغه پاک انسان چې ځانوم پاک ساتي او بلوم پاک ساتي ځانوم پاک ساتي بلوم پاک ساتي صرف دا نه ځان پاک ساتي په خپله فحاشي نه کوي بلوم د فحاشي نه لرې ساتي څنګه لکه اوس یو هلک دی ډېر پاک هلک دی فحاشي نه کوي چېرته یو ورځ ولې زنانه دعوت ورکو د فحاشۍ ده ورته وایي زه د الله نه یېرېږم او ته هم د الله نه ویېرېږې دا ته څه خبرې کوي نو ګوره د ده د لاسه دا جنۍ د څه نه بچ شوه د زنا نه بچ شو یا یو جنۍ ده هلک وله د زنا دعوت ورکو نو دې جنۍ ورته وایي د الله نه نه یېرېږي ته دا خبرې کوې نو دا جنۍ په خپله پاکه جنۍ ده خو دا سړی د دې جنۍ د لاسه د دې ګناه نه بچ شو نو کوم سړی چې د خپل عورت حفاظت کوي او کوم زنانه چې د خپل عورت حفاظت کوي دوی په هغه ولنو کسانو کې دي چې جنت ته به ننوځي نو دا دوه کسان شو دریم وعبد احسن عبادة الله او هغه انسان چې د الله بندگی په ښه طریقه کړي او ښه بندگی هغه ده علما وایي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه یې نو چا چې خپل عبادتونه د رسول په طریقه وکړو دی به په هغه ولنو کسانو کې بل حدیث کې راځي امام ترمذي دا هم راوړی 3 حق علی الله عونه درې قسمه خلک دي د دوی په الله باندې حق دی چې الله به مرسته کوي موږ ټول دا غواړو چې الله زموږ مرسته وکړي که نه غواړو که نه غواړو دې کې د رسول صلی دا خلک ښیي ته هم ځان په دوی کې شمار که یا به ځان کوشش وکړه چې په ځان کې دغه صفات راولي الله به تا سره مرسته کوي اولنی کس المجاهد فی سبیل الله د الله په لار کې مجاهد د ده په الله باندې حق دی چې الله به مرسته کوي د الله د دین دپاره وتړي الله خو به مرسته کوي والمکاتب الذي يريد الاداء او هغه غلام مری وینځه چې پیسې د خپل مالک سره خبره کړې ده په اتفاق کړی په پیسو او دغه پیسې جمع کوي چې ځان آزاد کړي الله یې مرسته کوي والناکح الذي يريد العفاف او هغه انسان چې واده کوي د دې دپاره چې زه د فحاشۍ نه بچ شم الله یې مرسته کوي نو کوم سړی چې کوشش کوي چې زه ځان د ګناهونو نه او د فحاشۍ نه بچ کړم الله یې بچ ساتي او ګوره دا بعض کسان دا ټیکسیان چلی دا خلک چې ځان سره وړي په دې پیسو باندې په دې کې چې کوم بېدینه دي هغو سره چې ته کښېنې دا سپکه موضوع به هغو چیړي او دا سپکې خبرې کوي جنۍ راوخته ماته دا ووایي هلک راوختو ماته دا ووایي جنۍ ماته دا ووایي هلک ماته دا ووایي ته به حیران شي چېرې دا څه قیسه روانه وره د دې سره خو چې کښېنې دی دغه قیسې کې ښه به یو نیک انسان سره کښېنه هغه به هم ټیکسي چلی وایي ورور چې دا قیسې دي رښتي هغوی یاره د اوسه ورغو ما څه نه لیدلي موږ دا نه وایو چې دا اولنی دروغجن دی داسې واقعیت د هغه سره راځي د دې دویم سره ولې نه راځي الله یې ساتي الله یې ساتي که په مخ یې ښکلې ګیره ده په دې مخ یو قسمه نور دی چې څوک ورته وګوري بس شرم او حیا به کې راځي خپله لار بدله کې روان شي الله یې ساتي که نو ځکه دې ځای کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې دا قسمه خلک د دوی په الله باندې حق دی چې الله به یې ساتي دا څو